اللهم انا نستعينك یا اللہ یقینا من مدد غواړستانه ونستغفرك بخن غواړستانه ونؤمن بك ایمان لرو پتا باندې ونتوکل علیک اعتماد کو پتا باندې ونثني علیک الخير او ثنا وایو پتا باندې بهتران ونشکرک او شکر ادا کو استاد نعمتونو ولا نکفرک ناشکرین کو استاد ونخلع وجودا کو منگا ونترکو پریدو منگا من یفجرک غسوگو چه خلاف کویستانا اللهم ایاک نعبدو اے اللہ خاص تعالی را بندگی کومن ولک نصلی او خاص تعالی را منز کومن ونسجدو او سجدہ کوم ونسجدو او سجدہ کوم وَإِلَيْكَ نَسْعَى او تا طرف تا کوشش کوم ونحفدو او جلتی کو استا پا بندگئی کی ونرجو رحمتکا امید ساتو د مهربانیستان ونخشى عذابك ويريق دا عذابستانا ان عذابك يقينا عذابستا بالكفار انکار کون کو خلق پسید حقنا ملحق پیوست کی دن کے